یو سی شمالی وزیرستان د سپین عوام سٹوڈنٹ سوسائٹی وب سره ملاقات کې په شمالی وزیرستان کې تعلیم او امنو استحکام په اړه خبرې اترې کړې دي. کمانډر ډاور اگزی سکاوټس ڈی ایچ کیو هسپتال مشتی کې د شجرکارۍ مهم آغاز کړی دی. د دې تر مخه په دوه ورځو کې مختلفو سیمو کې 350,000 بوټي نال کړل شوي دي. په تحصیل میرعلی کې د سین جی پی ایل د روانو پرمختیايي منصوبو او سیمه کې د ګیس پایپ لاین د غځولو لپاره په جرګه کې د پوځي چارواکو ضلع انتظامیه او د ای پي او مدیخیل قبایلي مشرانو ترمنځه معاهده شوې ده. د ټانګ په ګولی مام سیمه کې د امنیتي ځواکونو لخوا د استادانو په روزنیز ورکشاپ کې 60 تنو استادانو ته د علم د مؤثر رسولو او د تدریسي طریقو د ښه کولو په اړه روزنه ورکړل شوې. امنیتي ځواکونو په استازیتوب د کنډرو د پرایمري سکول څخه باندې 60 تنو ماشومانو ته د اندړ درې د 15 کلن لرغوني آثارو څخه د زده کړې او تفریحي دوره ورکړل شوې. سیکورټي فورسز د غلام خان تحصیل په دیواګړ سیمه کې 200 مستحقینو کې د راشن پکیجونه ویشلي دي. د باجوړ په باټوار سیمه کې ځایي پوځي چارواکو د سختو بارانونو له وجې د زیانمن شوو کورونو دوره کړې ده.